خبره چې لکه مطلب دای اواله شو مونږ ته تات سیب ته چې یره خپل نمونه تات سیب لور کې چې کفرس کا سوق دی او حدود ته ودرېږي آسان کار غو نه دی ولې ودرېږي تو آسان کار دی او د کول سه آسان کار دی خپل سکول پر غودل سه آسان کار دی او ور سره چې مطلب دای چې خپل کارونه خپل غم خاده بلال خان تابل اور خبر اوس وچ یره کو مطلب تاسو دی زما خو دونه ډیر تاریخونه دي او مطلب دی دونه ډیر د تر زمان می دماز مال بدا سو کوي دغه سی مونږه مطلب می داري چې دغه سی فاروق سه پخپل بانی دغه سی ور سره خو زمون سره دغه دوه مشران دي زما په خیال چې هغه سکولونه داسې دي چې یقینو کې اکثر وتا امجد سه په خو اکثر زمان وای سکول ته مراده نو تقریبا دې سیزون ته مکمل وزګار دي نو او بل دا چې هغه اپروچ شته هغه اپروچ زمونږ نه شته یقینو کې ځینې ځینو کې خبري او په هغه خبره زه حق حیران شم چې مونږ وایو چې دا به مونږ په کم طرز مرګرو ته ګدو یا مونږ د ایم پی ای سره میټینګ دی یا زمونږ د ایجوکیشن منیسټر سره میټینګ دی یا زمونږ د بلچا سره میټینګ دی یقینو کې حق حیران یو چې مونږ دا خبره څنګه وګدو په کومه طریقه به وګدو امجد سه بیا ور سره زمان سه چې په کم ډیټیل سره او په کومه طریقه خبره کیږي هغه مونږ دلته هم نشي خو دی منیسټر ته زه پدې کې دا اعلان په خپل کوم چې دا الیکشن ماته واره شو زما سره دوه نمونه دي نو زه خو تاسو په دې مبارکي او تاسو کامیابی نه چې دا دوه قسم ملګري زمونږ بلا مقابله او ډېر په عزت سره دا ملګري زمونږ په دې الیکشن کې وته وي او تاسو ته اتفاق دا دوه ملګري زمونږ راغله زه اعلان کوم چې دا مشهري دي چې نه دی سړی ایم پی ای شو ایم ایل ای شو سینیټر شو د دې دا مشهریان دي چې یاره دا ذمہواری دي په دې کې سبا ډېری مسلې رات دي ډېر دغه رات دي نو انشاءالله تعالی مونږ به د ضلع مونږ به لاس پی جوړېږو مونږ به بیک بون جوړېږو انشاءالله مکمل تعاون به ورسره کوو ملګرو تاسو ته پته ده لکه پخوا هم زمونږ دا تنظیمونه وو دا ورورولی وی په دې کې هېڅ شک نه وو مونږ د یو بل سره خپه نره ولاړو مو اوس دا کومې مسلې چې را روانې دي الله ګوا دی هغه ډېرې سختې دي ډېرې هارډ دي هغه سیزونو دپاره مونږ به یو موټی کېږو مونږ چې کوم دی مونږ به یو کېږو څنګه چې یو مونږه څنګه چې زمونږ دا ماشاء الله دا تنظیمونه جوړ شوه نو هله به مونږ د دې سیزونو مقابله کوو هله به مونږ چې کوم دی د حکومت ته چیلنجونه یا د آینده چې په مونږ کومې مسلې را روانې مونږ به د هغې مخنیوی کوو که پرس کا لکه په دې کې زمونږ نه څه کمی کېږي په دې کې زمونږ نه صدای کېږي نو دا به زمونږ نه دا به زمونږ سیکټر ته نقصان رسي نو ان شاء الله تعالی مونږ به ورسره ملګرو په هر دغه ولاړ یو په هر ډګر به ولاړ یو د هر چیلنج مقابله به کوو که هغه په هر شکل کې که هغه د روډ په شکل کې که هغه عدالت په شکل کې که هغه د بل څه سټرایک په شکل کې که هغه د نیګوسیشن په شکل کې نو ان شاء الله تعالی ملګرو زمونږ تحصیل بلکې ټولو تحصیلو ان شاء الله زمونږ ورسره ملګرتیا او دا یو ښه خبره ده هغوی ډیزرو کوو ځکه چې د هغوی د قربانۍ که تاسو وګورئ نو لکه امجد صاحب دوی یاد کو تاسو صاحب یاد کو چېره هغه بیماری اروا خو د هغې باوجود خپل شکل کوي د هغې باوجود خپل منډه وي نو ان شاء الله تعالی امید دی دلته چې کوم سټرګل دی دلته چې کوم دغه دی نو موږ به کوشش کوو چې یاره امجد صاحب ریلیکس ساتو د هغې ټول دغه چې کوم دی هغه تې مونږه الو هلته بلال صاحب دی فاروق شاه صاحب دی نور نو دا ان شاء الله دا د ضلع دا کوم ستونزې چې دي ضلع دا کومې منډې چې دي دا به له موږ کموي امجد صاحب او زمان صاحب دا زموږ د ډے ون نه چوایس امجد صاحب او زمان صاحب کومې ستړي وي نو لا مونږ سټیل د لرننګ په پروسس کې مونږ ولای نه زده کړو هغه ځاته رسیدل یا د هغوی په شوز کې خپې کې خودلو کې لا ډېر غټ ټای څنګه تاسو ویلې علي مونږ به انشاء الله تعالی رامجد صاحب او زمان صاحب هم بوج چوتو مونږ به تحصیلونه یو بل هم بوج چوتو په دې کې د فاروق شاه صاحب سپیسیفیکلی سپیشلی د تاج صاحب د جنید صاحب د زوار خان چې هغه په دې چیزونو کې انټرسټ و چره دا الیکشن دی وشي او دا شیزونه په ترتیب شي ځکه تیر پیر الیکشن نو شوه هغه مونږ صرف هغه شروع والو هغه خو هغه خو خو شو ولا شو اف هاند شو مده په نه تو مطلب مونږ دا کوس تحصیل د ډېر وخت نه چاغه واله چې په پراپر بالټ کې وشي چیرې څوک دا نه وي چې دا الیکشن دی دا الیکشن هغه شو په بالټ شو بس هر سړی خپل رائے ورکړل او خپل مونږ به د یو بل رائے احترام کوو خبرې چې څونه کوو په دې کې ختمېږي نه مسلې د نن نه دي مسلې د مخکې نه دي پوره کابینه باندې څوکې زه په هغه الیکشن کې په اټین کې په قسم له ومم نه او نامینیشن او د هغې نه پس چې کوم دی نه بیا دي په برپور تعداد سره هغه ووټې نو زه د دې شکریا مدا کوم کوم
سلیکشن کړی دی ماشاءالله دا به ان شاء الله زموږ تحصیل او زموږ د ضلع لپاره ډېر صحیح ځکه چې د امجد صاحب کمې ستړي دي یا د زما صاحب کمې ستړي دي نو هغې مثال مونږ ته نه میلاوېږي مونږ چې د هغې په شاګردۍ کې پاتې شو امجد صاحب په خپلې بیمارۍ کې چې څومره منډې تړلي والې نو زما په خیال زه ینګم یم خو دومره منډې تللې زه نه شم والی د ټولو ملګرو په سلا سره او د کیمرې په وساطت سره زه امجد صاحب له مبارکي ورکوم د ډسټرکټ پرزیډنټشپ باندې او ورسره جی ایس زمان صاحب ته چې هغوی زموږ لپاره باقاعده پراپر د دې ځینې اناؤنس شول او انشاءالله د هغوی سره به زموږ هر قسمه چې څومره کوآپریشن وي څومره منډې تړي به زموږ د هغوی سره کوو دې وخت کې د یونیټي مظاهره وشوه نو الله تعالی دې زموږ دا ملګري په مستقبل کې هم دغسې په یو اواز او په یو پیج باندې لري او چې دې دا اقدام وکړو چې زموږ مشران د مخکې نه امجد علي شاه صاحب او دغه شان محمد زمان صاحب په یو اواز باندې صدر ډسټرکټ ملکن او دغه شان جنرل سیکرټري اتفاق وکړو الله تعالی دې زموږ دا اتفاق او اتحاد د اخره پورې لري.